درنو لیدونکو نوره احساس د سوات د سیمې تانده شاعره ده. نوی کال نیم کېږي چې پښتو شعر لیکي، غزل لیکي. نور احساس سره ناست یو. د نور احساس نه به ستاسو دپاره د رهبر ټي وي دپاره زموږ درنو لیدونکو دپاره یو خوندور غزل نشر کوو، در خپروو. خدای دې وکړي چې راسره یې او خوښې کړئ. نور احساس یو ځل بیا درته سلامونه وایو. خدای دې وکړي چې ښه یاستئ. بیا هم ستاسو ډېره زیاته مننه کوم. دغه غزل دی ارشاد. بیا لږه به غږ تیز کړي، هر چا سره هېډفون نه وي. یو اواز شاندې راتلو ما وی چې څه خوري، یو اواز شاندې راتلو ما وی چې څه خوري، زما زړه زما په خپله زما زړه خوري. یو اواز شاندې راتلو ما وی چې څه خوري، زما زړه زما په خپله زما زړه خوري. ستا غمونه مې په زړه داسې اخته دي، ستا غمونه مې په زړه داسې اخته دي، لکه اوچ لرګی د ویښه چې وی نه خوري. ډېر دا شعر بیا وایه. ستا غمونه مې د زړه، ستا غمونه مې په زړه داسې اخته دي، ستا غمونه مې په زړه داسې اخته دي، لکه اوچ لرګی د ویښه چې وی نه خوري. خواږه څنګ وي او څه یې دا یې هیر دي، خواږه څنګ وي او څه یې دا یې هیر دي، زما زړه د عمرونو نه تراخه خوري. مننه. بې وفا دی، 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 قسمونه دي زما د سر نور نه خوري. بې وفا دی، بې وفا دی، بې وفا دی، قسمونه دي زما د سر نور نه خوري. دا چې سترګې د احساس یې راله ښکل کړي، دا چې سترګې د احساس یې راله ښکل کړي، دا دردونه د هغه زما لیمه خوري. ډېر نه دی په ځان که څوک یې پرېږدي او راوړي ګلان، که څوک یې پرېږدي او دی مې ارمان، که څوک یې پرېږدي او راځي جانان، که څوک یې پرېږدي او دا ظالمان خو پې منګولې لګوي نه. ډېره مننه دوستانو.